دای د حیا په کورګي کوم غله لګېدلی دي دای د حیا په کورګي کوم غله لګېدلی دي دا چې د شپېلۍ په ځای نن شپون توره والله شعرونه ملګرو سره هېڅ د داد دپاره نه ډالۍ کوم البته غمرازي غواړم خړ پړ او ارماني له خړې پړې دنیا خړ پړ او ارماني له خړې پړې دنیا لاړو په زړه باندې ډېر ستړی و د ستړې دنیا خړ پړ او ارماني له خړې پړې دنیا لاړو په زړه باندې ډېر ستړی و له ستړې دنیا لاړو او عمره د دې غږ سره مې هوش و حواس لاړل عمره د دې غږ سره مې هوش و حواس لاړل چا وویل چې چراغ هم له نیمګړی خړ پړ او ارماني له خړې پړې دنیا لاړو په زړه باندې ډېر ستړی و له ستړې دنیا لاړو عمره د دې غږ سره مې هوش و حواس لاړل چا وویل چې چراغ هم له نیمګړې غواړه چې ملګري د اشراق صاحب په حق کې دعاګانې وکړي اللهم اغفرها لا اله الا الله الله د جنتونو یې نصیب یو ډېر توان د پښتو ادب ته بالخصوص زموږ کرک خورې ته ورسېدل په دې نسبت سره چې یو ښه شاعر یو ښه انسان البته مرګ حق ته خو د هغې کمي پوره کول یې زموږ دپاره ډېره ناممکنه خبره ده خدای دې وکړي چې په ګورې نور شي څو شعرونه ملګرو سره نن پسې مې ولې هر پرون توره رااخیستې نن پسې مې ولې هر پرون توره رااخیستې ده وژني مې په ما پسې ژوندون توره نن پسې مې ولې هر پرون توره رااخیستې ده وژني مې په ما پسې ژوندون توره رااخیستې ده دای د حیا په کورګي کوم غله لګېدلی دي دای د حیا په کورګي کوم غله لګېدلی دي دا چې د شپېلۍ په ځای نن شپون توره دای د حیا په کورګي کوم غله لګېدلی دي دا چې د شپېلۍ په ځای نن شپون توره رااخیستې وینم یې چې مرګ یې په لاسونو کې رااخیستی وینم یې چې مرګ یې په لاسونو کې رااخیستی دی وینم یې جانانه چې بېلتون توره وینم یې چې مرګ یې په لاسونو کې رااخیستی وینم یې جانانه چې بېلتون توره رااخیستې ده خدای د هغو خلکو قسمتونه بدل کړي دي خدای د هغو خلکو قسمتونه بدل کړي دي وخت پسې چې چا هم د بدلون توره خدای د هغو خلکو قسمتونه بدل کړي دي وخت پسې چې چا هم د بدلون ای د جبر تکې تورې شپې سر ته دې پېښه شوه ای د جبر تکې تورې شپې سر ته دې پېښه شوه مونږ درپسې اوس د سباوون مکتې شعر ده چې یا یې
یا یې سر بایللی یا شمله خپله ساتلی ده یا یې سر بایللی یا یې سر بایللی یا شمله خپله ساتلی ده ای عمره کله چې پښتون توره راخیسته مننه یا یې سر بایللی یا شمله خپله ساتلی ده ای عمره کله چې پښتون توره راخیسته ده ډېر ډېر استقي و انکل ډېر